لالی چې قسم دې په خدای وي اے قسم دې په خدای وي نن دې اخلم کې دولت وي کې منت وي کې زمينه محبت وي کې صفو هم مهارت وي صداقت وي قابلیت وي لیاقت وي شرافت وي عدالت وي یا قبل کې پیمانه وي کم چستا سے در سر وي ز په هر مايات ګره يم بس پته لکه مزه گا اے قسم دې په خدای وي نن دې اخلم کې دولت وي کې منت وي کې زمينه محبت وي کې صفو هم مهارت وي صداقت وي شرافت وي اهلیت وي قابلیت وي عدالت یا قبل پیمانه وی کم چستا سے در سر وی زپ ہر مایا کرم بس پتل کی میزے کا کباور دی پمانه وی ازموی نہ زما او کا امتحان زمان واخلا کہ کامیاب شون نو زما ش کہ ناکام شون نو بل مو کرا تا کا باور دی پمانه وی ازموی نہ زما او کا امتحان زمان واخلا کہ کامیاب شون نو زما ش کہ ناکام شون نو بلا موقرا کا زی انسان ام سے کمی برا بکیوی زب اخفل کمی پورا کمزان بہر سے تجوگا کم بیا ببیر تطال راشم بیا زما امتحان واخل کا کامیاب شم نو زما سے کنا کام شم نو بلا موقرا کا بس تلک انتظارو کا او پمائی دبارو کا کپا مایا او کپا مالی ادبار نیوی او رفیادی ادبار نیوی زمانت زمان واخل بل صورت زمان واخل زمانت زمان واخل بل صورت زمان واخل زمانت بدر لدر کم هر صورت بدر لدر کم ز پخبل زمانت يم تو تو زل زمانت يم ز پخبل زمانت يم تو تو زل زمانت يم کته دا زمانت ناخلی او زما زمانت ناخلی نور کسان بدر لدر کم بل یاران بدر لدر کم کته ته دا زمانت ناخلی او زما زمانت ناخلی نور کسان بدر لدر کم خپل یاران بدر لدر کم شاعران بدر لدر کم لیکوالان بدر لدر کم استادان بدر لدر کم عالمان بدر لدر کم افوهان بدر لدر کم شاگردان بدر لدر کم مینان بدر لدر کم پما هر سړی مین دی زه په هر سړی مین یم بس ته غږ کوه جانانا هر سړی می ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی بس بس لدینه بقلار شو د قسینه بقلار شو د بده بس لدینه بقلار شو د قسینه بقلار شو زمانت نه بقلار شو د مینت نه بقلار شو چې په دود شو نو نشوا دا زمانه پورا نشوا دا سلطان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا یاران زمانه پاتې زا الله زور زا الله دې مل څه د غټول دنیا ستا شو زه په مخه دې رڼا شو خو جانانه بیا هم ژوند دې خدای دې نه کي خدای دې نه کي خو بیا هم چرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوې دې بدنامې دنیا پرېښوې بیا ته غږ شه زه به وږیم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه مننه.